د ملت مشروع غوښتنو ته لبیک ووایي. خپل وطن به ساتو، له دنیا سره مثبت اړیکې غواړو، اقتصادي اړیکې غواړو، تجارتي اړیکې غواړو، ډیپلوماتیکې اړیکې غواړو. بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. افغانستان داسې یو ښایسته ملک ده چې د الله پاک افغانانو ته ورکړی ده. دا د الله تعالی یو ښایسته احسان او نعمت ده په افغانانو باندې. د افغانستان داسې وطن ده که دې تاریخ ته موږ او تاسو وګورو، د لنډ تاریخ دی، نږدې تاریخ دی، نو په دې کې الحمدلله نیټو، امریکا، اروپایانو، دا رقم روسیه او انګلستان د درېواړو شکست خوړلی ده. که موږ او تاسو وګورو په 1919 کې انګلستان راغلی و، د ګریټ الکسندر راغلی و، خپل پوځونه یې راوستي و، 20,000 لښکر یې رالېږلی و، 20,000 کسان ورسره وو او افغانستان باندې حمله کړې وه. نو الله پاک ذلیله کړه. په 1919 کې شکست وخوړه انګریزانو، نو الله ذلیله کړه، بیا افغانستان ته راغله. هغه نه بعد بیا روس کې طاقت پیدا سو، روس راولګېده، نو هغوی په افغانستان باندې حمله وکړه، په افغانستان باندې ظلمونه وکړو. تقریبا 10 میلیونه خلک یې قتل کړه، شهیدان یې کړه او څوک یې معیب کړه. نو الله پاک روس هم په 1989 کې ذلیله کوي شرمو. بیا اوس په انکرین دا تېر کال کې، دا یو نیم کال 2 کاله مخکې په 2021 کې 48 ملکونه د امریکا سره راغلي و، نیټو وه، امریکا وه، 48 ملکونه ورسره وو. حتی موږ او تاسو دا ګاونډیان هم ورسره وو، پاکستان ورسره ولاړ و، دا نور ملکونه ورسره ولاړ وو. 48 ملکونه افغانستان ته راغلي، الله پاک ذلیله کړه او الله وشرمول، الله برباد کړه، الله تس نس کړه او دلدلې کړه. نو دا د الله غټ احسان ده په افغانانو باندې. قرآن مجید کې الله تعالی فرمایي اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلة معرضون. الله تعالی فرمایي خلکو ته حساب ډېر زیات نږدې شوی ده. الله فرمایي نو عزتمنو قیامت نږدې ده. قرآن مجید کې الله پاک 3 وارې فرمایلي دي چې الله به خپل دین غالبوي، اسلام به الله غالبوي په ټولو ادیانو باندې. الله تعالی فرمایي په سورة توبه کې، الله تعالی فرمایي په سورة الفتح کې، په سورة الصف کې الله تعالی فرمایي، الله سبحانه وتعالی فرمایي هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله تعالی فرمایي وكفى بالله شهيدا. دا رقم الفاظ راځي په سورة فتح کې. نو هو الذي الله غزا د ارسل چې راولېږه رسوله رسول خپل بالهدى په پوره هدایت سره، ودین الحق او په دین د حق سره چې هغه اسلام ده، ليظهره دې لپاره چې غالب کړي دغه اسلام على الدین كله په ټولو ادیانو باندې ولو كره المشركون. څومره امریکا، نیټو، روس، چینایان او دغه کفار انګریزان خفه کېږي، الله به خپل دین غالبوي، اسلام به الله غالبوي. دا د الله قانون ده، د الله وعده ده. قرآن مجید کې دا خبره الله پاک 3 وارې کړې ده، په سورة توبه کې کړې ده، په سورة الفتح کې کړې ده او په سورة الصف کې کړې ده. دا د الله وعده ده، خامخا به الله خپل دین غالبوي. عزتمندو نو د الله دین انشاءالله غالبېدونکی ده. او افغانستان داسې وطن ده چې دلته غټه غټه امپراتورانو شکست خوړلی ده، غټه غټه امپایرانو د دنیا وخت خلک چې په دنیا بادشاهي کوله ټولو شکست خوړلی ده، شکست الله ورکړی ده او دغه غریبانو افغانانو ورکړی ده او دغه خلکو ورکړی ده. نو نن سبا موږ تاسو ته پکار ده چې تیاری وکړو د الله دین لپاره او د الله دین خپل کوم قرآن چې الله موږ تاسو سره لګي دا خپل عقیده کې راولو، خپل عمل کې راولو، خپل کور کې حاکم کو، خپل ملک کې حاکم کو. انشاءالله آینده کې به همدغه د افغانستان خلک، نبی علیه السلام فرمایي د خراسان خلک دا به راولګېږي او دوی به د امام مهدي د لښکر کومک کوي. امام مهدي په عربو کې روزي او دجال او یهودان به امام مهدي سره مقابله کوي. امام مهدي به ډېر مشکلات وکړي، د خراسان نه به خلک ځي، د خراسان مجاهدین، د خراسان خلک، دا د الله والا خلک دا به ځي او دوی به هلته امام مهدي سره نصرت کوي. خراسان د افغانستان موجوده چې کوم افغانستان دا نه ده، بلکې په دې کې صوبه سرحد د پاکستان هم شامل دی، ازبکستان، تاجکستان دغه علاقې هم پکې شامل دي او د ایران یوه علاقه هم پکې شامل ده. نو خراسان د جرم شله فوجونه ځي، خلک به ځي او دوی بالاخره هلته د امام مهدي کومک کوي
او امام مهدي به د دجال په لښکرو کې جنګيږي. اخر کې چې دجال راځي عیسی علیه السلام الله راکته کی، عیسی علیه السلام بیا دجال سره جنګ کوي او دجال به قتل کی. نو عزتمند موږ تاسو ته پکار ده چې اوس د الله سپیشل دي باندې منګولې ولګو، د الله تعالی نظام کلک کو چې کوم امارت راغلی دا چې کوم اسلامي امارت ده د افغانستان لپاره لګیا د خدمت کې شپه ورځ. نو موږ تاسو باید دوی سره ودرېږو او خپل وخت د الله دین لپاره ولګو او د قرآن خدمت وکړو، د مدرسو خدمت وکړو، د جماعتونو خدمت وکړو. څومره چې موږ تاسو وسه کېږي چې افغانستان سره کومک وکړو، ځکه د افغانستان انشاءالله نور دا د کفارو ادیره شوه، ځکه انګلستان پکې ماته وخوړه، روسیانو پکې ماته وخوړه، امریکا سره د 40 ملکونو نیټو پکې ماته وخوړه. انشاءالله بیا به الله پاک دوی توفیق نه وکړي چې افغانستان ته راشي. زموږ موږ تاسو ته پکار ده چې راولګېږو او د الله دغه آسماني کتاب باندې ځان پوه کړو. دې لپاره چې کوم مدارس دي، مساجد دي او کوم خلک د قرآن لپاره خدمت کوي، د اسلامي دین لپاره خدمت کوي، دوی سره ودرېږو کلک وږه په وږه خپل وسې مطابق دوی سره خدمت وکړو. نو الله دې موږ تاسو توفیق راکړي چې د الله په دین باندې عمل وکړو. وما علینا الا البلاغ المبین. د سلواغې شپږویشتمه له افغانستانه د شوروي لښکرو د وتلو او ماتې له 24مې کلیزې سره برابره ده. سره پوځ د 1958 کال د جدي په شپږمه د برژنیف په امر پر افغانستان برید وکړ. شوروي لښکر یې کابو 9 کاله د افغانانو په وژنه تیر کړل، خو د افغانانو د جهاد او سرښندونکې مبارزې په لړ کې د 1980 کال د سلواغې په شپږویشتمه مات شول او له افغانستانه یې پښې سپکې کړې. د شوروي دا یرغل د افغانستان د تباهۍ لامل شو او هم یې په افغانستان کې د نړۍ د نورو قدرتونو مداخلې ته لاره هواره کړه. د 1950 کال د جدي شپږمه هغه ورځ چې د پخواني شوروي سرو لښکرو د برژنیف په امر پر افغانستان برید وکړ او شوروي ځواکونه د شمالي پولو له لارې افغانستان ته ننوتل. شوروي پوځیان په افغانستان کې 9 کاله وجنګېدل، خو د افغانانو د مبارزې او جهاد په پایله کې مات او په ګونډو شول او د 1980 کال د سلواغې په شپږویشتمه له افغانستان نه ووتل. افغانانو د شوروي ځواکونو په وړاندې په میړانه 9 کاله جهاد وکړ. شوروي لښکرو په دې موده کې 1 میلیون افغانانو وژل، سلګونه زره یې معیوب کړل او په میلیونونو نور یې له هیواده کډوالۍ ته اړ کړل. با اشغال کشور ما توسط قوای شوروی دنیا به این باور رسید که دیگر کار افغانستان تمام شد، اما برخلاف این انتظار خدا را شکر الحمدلله مردم افغانستان نه تنها در برابر اشغالگران ضعیف شدند و تسلیم شدند، بلکه ابعاد جهاد، ابعاد مقاومت و فداکاری و انگیزه جهاد قوی‌تر و درخشانتر گردید و همان بود که ملت افغانستان در برابر قوای اشغالگر شوروی در این نزاع و مبارزه و جنگ نابرابر پیروز گردید. وقت جهاد آمد و خیام کارزار، خیام کارزار. په افغانستان کې د شوروي اتحاد له ماتې 4 کاله وروسته داسې انګیرل کیږي چې دغه یرغل د انساني تلفاتو سربیره د افغانستان اقتصادي ستنې هم ویجاړې کړې او د امریکا په ګډون د نړۍ د نورو قدرتونو ته یې د مداخلې زمینه برابره کړه. زه فکر کوم چې هغه یو پیلامه و د افغانستان د بدبختیو چې نور دنیا ته هم دا زمینه مساعده کړه چې افغانستان ته راشي، که ناتو راغله، که اتحاد شوروي راغی او بل کوم ملک بیا شوق کوي د افغانستان، دوی باید وپوهیږي چې په دې وطن کې ګزاره نشي کېدلی. افغانان د شوروي لښکرو د ماتې او ورځې د لمانځنې په هکله وایي چې افغانان د تاریخ په اوږدو کې یرغلګرو ته نه دي تسلیم شوي او د هیواد او خلکو ساتنې ته هر ډول قربانۍ ته چمتو دي. افغانستان یک کشور مستقل بوده، در طول تاریخ مستقل بوده و در طول تاریخ مستقل خواهد بود. به سر افغانها هیچ کس حکومت کرده نمیتونه بجز خود افغانها. به سر افغانها هیچ حکم دیگر نمیچله بجز حکم رب افغانها. دیگه هیچ حکم پدر کسی نمیچله بجز حکم خدای تعالی در این سرزمین. که څه هم افغانستان له پوځي اړخه یو کمزوری هیواد دی، خو په تیرو 4 لسیزو کې په دغه هیواد کې د نړۍ 2 زبرځواکونو ماتې خوړلې. د 1980 لمریز کال د مرغومي په 26مه شوروي ځواکونو ماتې وخوړه او د 1400 کال د وږي په 9مه امریکا او ناټو په ګونډو شول
او د ماتې په خوړلو سره له افغانستان نه ووتل.